اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ام آباد 1961 کے ایمو ڈیٹ آف برتھ وشو پیدائش وشو بیا 9/12/89 کے زپ امام وق اسکول کے ایز اے سائنس ماسٹر و لگی دوں آگاہ نہ بعد بیا 24/5/95 کے ز زیڑون اسکول ترغلوم امام وق اسکول کی میں 2003 پورے ایز اے سائنس ماسٹر آلتا پوتشتوں سارا 2/2/2003 کی بیا ز ایس ایس سبجیکٹ اسپیشلائز جوڑ چھپوں دی میتھمیٹکس بیا تقریباً 2012 پورے میں پر ڈی خون کی سروس وکو 2012 کی بیا زرو علم شلفزون تھا شلفزون ہائر سیکنڈری کی میں چرج و خستو ایز اے سبجیکٹ اسپیشلسٹ اپریل 2014 پورے میں ایز اے سبجیکٹ اسپیشلسٹ شلفزون کی کور وکو بیا اپریل 2014 نہ بعد پرنسپل جوڑ چھپوں بی پی ایس 18 تا پروموٹ چھپوں نہ بیا شلفزون نہ ز لوڑم امام بخ اسکول پرنسپل جوڑ چھپوں اتم یاشتی میں امام بخ اسکول کی ایز اے پرنسپل پوت چھپوں بیا ریٹن ٹیسٹ مو کو دی ایجنسی ایجوکیشن آفیسر ز ور کی سلیکٹ چھپوں باقاعدہ ایجنسی ایجوکیشن آفیسر جوڑ چھپوں پر ڈی خون کی ڈی خون کیم تقریباً 17 مہینے تیرے کے اغذین آباد بیا زروغلوم پر دغ لکمن خیلو تھا دغ لکمن خیلو تھا زروغلوم یقین و کس دا اسکول دغ پوزیشن کے نہ ہو سدا کم وس کسوے مو دی اسکول سے دس خوارے وکیل کخبل کور سے خوارے کئی تعلیمی ماحول عمر تا جوڑ کو کاغذ چر دے والے وے کاغذ واشروم وے کاغذ مطلب ہار لیول بوندے مو دل تخوارے وکا یو یو شاید زنائی دوں بلکہ ٹول قوم تی پاتا دے دینا ہٹ کر مو ایگزامینیشن ہال روڈو دالتا ایگزامینیشن ہال مو کو اگ ایگزامینیشن ہال متدا پیدا و رسیدہ میجوریٹی بچے بو غٹی غٹی کرائی ویر کوالی بازار تا بدلی امتحان ہوتا کرائی مرے اغش بھی آندل تا کور بوندی امتحان شو دخ کور والا امتحان کی دس انا پغ بوندے کرپشن بیس بوندے یو لیگل پروسیس کی مو اسٹوڈنٹوں نے مخبل بچی کرمی جن سے ٹاپ کا کرمی جن سے ٹاپ کا حیدر عباس نبی کی اگر ڈیر ٹاپ نمبر وہ خستی اگر نہ بعد ہانر روڈ بکسا ہانر روڈ بوندے ٹولو دی اسکول گریڈ بی بی دے ایمو داور کی اے ون اے دا مدلا رچ مو خپل دے کی محنت اغوا کو ایمو 1961 کی سے پیدائش ہے او 1921 کی زری ریٹائرمنٹ کیتلو نہ لاسٹ ڈے مکمہ وا 18 ستمبر 2021 کی مو ریٹائرمنٹ وشو 18 ستمبر 2021 کی مو ریٹائرمنٹ وشو ذکور تلوڑوں نن پروگرام دے دی اسکول تراپا دی مو تراپا مشرون پرنسپلون سور غدی آفیسرز دی اگا ایجوکیشن آفیس والا دی اگا دی مکون ایجنسی پرنسپل پرنسپلون دی دالتا ٹول رغلی دی اگوی بہ مدلارے سے دغا دے کی مو پروگرام کو پروگرام آباد بہ بیا دغا غتا اسکول تا زو و دا ویم ہمیشہ دا پارا خدا حافظ و زو دا ویم سدا اسکول کی مو خوڑلی دے اچکلی دے دادا سی دے لکے مو خپل کور کسی دخ اسکول کی مخارے بدے کڑی دے بیا با کہوں بیا با کہوں ایجوکیشن کی کیونیم خدمات مو باندھے وچے والے شو اغا منڈا تڑا با کہوں ویلی مکورم دے وطان دے مخبل خور دے دغی خورے دے مو بچی سچور بچی دی سیبیل سپورٹ کی منہ چور سپورٹ کی غا سپورٹ بھی انشاءاللہ کہوں وسلام اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا پرنسپل سے اپنن ریٹائرمنٹ وریج دے او کله نه دا پرنسپل متا دی اسکول ته راغلی دی مو کمی بوس بیس باندې آی دی سپورٹ کړی دی او دیا ان شاء الله قوم دوپاره او اسکول دوپاره ډیر لوی خدمت دی ساغه کې کنسٹرکشن کورا دی وکو دغه اسکول کې نه نه کوم څه ضروریات و هغه ټول شونه سورا واس کې دی او هغه دی بچی او اویلیبل کړل او هغه نه سیو سورا بهر حکومت نه کوم راوت و غیا وخستل او ټولو نه غوټ کور دی سوو کو هغه دلته اسکول هالې وکړلو سیمو سټوډنټیان به بهر تلل او هلته بهیې مو څه داسې خاص ریزلټ آنه او پاته به نه لګېدله او سارا سارا یې مو فیمیل سو کوم ګرز هایر سیکنډري اسکول دی هغې بچی وه اندلته امتحان کوي او دا اوس به والا نه دا ډېر غوټ قوم ته ډېره غوټه پیدا شوله او هغه نه سوای مو بچی سټوډنټیان یو ښه ماحول کې اگزام کوي نور پرنسپل صحت خدمات ډېر زیات یا به موڅه یې ده پروردگار دیتا اجر عظیم عطا کی پروردگار دو ہمیشہ خوشحال و آباد وسطی پختو یو شعر نے بے ختمہ و قوم مڑ دی ہاگا خالق چد نام دو پارا دی جوندی دی ہاگا خالق چد قوم دو پارا دی وسلام
الرحيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زدي مو پرنسپل ډیر شکریا دا کوم څه کله نه دا ایم سکول ته راغله ده ډیر کامیابی سره ایم سکول مخ ته روان ده او دی ایم سکول کې ډیر خدمتونه کړی دي او دی مو ټول سټوډنټ دی شکریا دا کو دی خال مو ته راوړو مو خال اول به مو کوم سټوډنټ و هغه بتله د نور بهار ځای ته ایم ریزلټ بیا خنه راتلو او پیسونه میسونه غریبانی دي نن سبا او دی مو تخال راوړو مو دی ډیر شکریا دا کوم نور دی سکول کې ډیر خدمتونه کړی دي مو پرنسپل بس خدای دې تا ډیر عمر اتاو کی مونږ ډیر شکریا ادا کوم.